اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن اولنې زموږ چې د ټاپک ته د کلاس 10 د کوادریټک ایکویشن اصل من خبره دا کو چې کوادریټک ایکویشن به لیکيږي څه ٹھیک شو کوادریټک ایکویشن دې ته ویل کېږي کله چې د یو ویریبل ٹھیک شو په یو ایکویشن کې د ویریبل پاور چې دی کم چې زم سره ګریټست پاور ورته وي ایکسپوننټ ورته وي انډیکس وایو ټھیک شو د ویریبل هغه 2 وي دې ته موږ سره کوادریټک ایکویشن وایو د دې سټانډرډ یا جنرال فارم زم سره کوادریټک ایکویشن سره موږ دلته لیکل چې ax² + bx + c = 0 دې ته موږ سره دې ته موږ وایو کوادریټک ایکویشن 0 خو ما دلته لیکل ویر a ≠ 0 دا a ما ولې لیکل چې not equal to 0 ځکه موږ دلته خبره وکړه چې تاسو سره د دې ویریبل کوادریټک ایکویشن به هر هغه ایکویشن ته ویل کېږي چې دا غي ویریبل پاور چې دغه 2 وي نو که دلته خیال وکړئ د x خو تاسو سره ویریبل دی ا دې پاور 2 دی نو کوم د a ویلیو 0 کړه دلته لاندې وګورئ د a ویلیو ما دلته 0 کړه چې کله مې 0 کړه نو 0 ملټیپلای بای x سکوير څه دی رالو 0 رالو نو تاسو صرف څه پات شو دلته خیال وکړئ bx او + c = 0 دی بیا لینیر ایکویشن شو لینیر چې دا غي ویریبل پاور به ونی دلته په x باندې 1 پاور دی ٹھیک شو او a b او c چې دا ریل نمبر وس a b c ریل نمبر وي ٹھیک شو د دې په ځای باندې نمبرز راځي لکه 1 برازي 2 برازي 3 برازي 4 برازي ټیک شو دلته بیا ما عمل لیکل لري چې ما دا نور موږ بي ولینه لیکل چې 0 د ایکوال سی دی باندې مطلب ایکویشن باندې ساسر نمبر راځي که پرس کومه بي په ځای 0 ولیکو نو زم سره سې ایکویشن ax² + c = 0 دې ته موږ سیف کوادریټک ایکویشن x چې د تاسو ویریبل پکې وس ریل نمبر سره نو ریل نمبر تاسو موږ الریډي بنایم کې دا ډیفینیشن کړو چې تاسو سره کله چې موږ ریشنل او ایریشنل نمبر چې یونین والو دې ته موږ سوې ریل نمبر ورته وایو ادا ګور تاسو ته یادو چې کیو چې موږ ریشنل نمبر او کیو ډیش موږ د ایریشنل نمبر لپاره موږ دې نوٹ کو ٹھیک شو وس راځو کوادریټک ایکویشن خو کوادریټک ایکویشن کې به تاسو څنګه پیژنئ چې داغه به ډیګري چې سیکنډ ډیګري به سیکنډ ډیګري مین پاور به پټوي ٹھیک شو وس اسی ما دلته एग्जांपल غسته چې 2x raised to power 100 + 2x + 3 نو ګوره دلته اوس 100 چې ما غسته د ډیګري دلته سو شو دسته سره 100 شو دا سره اصل چې د کوادریټک ایکویشن نه دی خو یو एग्जांपल ما سي غسته وس ډیګري څه دی ډیګري د هایست اور اف ویریبل دی ویریبل چې دی هایست اور دی ته موږ سو ډیګري ورته وای لکه دلته سره ډیګري سره 10 نه جو هایست اور زم سره 10 دی چې په ایکویشن کې کله دلته خیال کې سره 2 دی جو سره ګوره 2 د دی هایست اور سره شو 2 شو او د قصه سره د ډیګري ده اوس کا خیال ما دلته تاسو لیکل دي ټیک شو دا د اصل د لپاسنی ایکویشن ته وګورئ وس لپاسه اول به دې ځکه د a په ځای سره راځي نمبر پر راځي بیا ویریبل ده کنه نو دا سکوير بیا پلس ماینس دلته پلس هم کېږي شي ماینس هم کېږي شي بیا نمبر نه b په ځای نمبر راځي بیا تاسو سره x په خپل ځای ټیک شو بیا پلس ماینس بیا نمبر بیا 0 ٹھیک شو نو دلته ما سره وس لیکل دي څنګه لکه ګورئ دلته تاسو ځای نمبر نو 2 بیا ویریبل x نو x² بیا دلته پلس راغلی دی چې موږ سی په پلس لیکل ماینس هم راتلی شي فار ایگزامپل لکه زه دا ګورئ دی خو تاسو کتلی شئ زه دا ماینس کومې چې ماینس بشي نو پلس 3x ماینس هم سره 3 = 0 نو که خیال وکړئ د a ویلیو سره 2 ده د b ویلیو سره 3 ده د c ویلیو هم سره اغسطه سره دا -3 په دې ځای کې اوس موږ سوال کوو -3 بولی کولی چې د دې سره ساينس سره ماینس شو ٹھیک شو او د دې ډیګري سره 2 ده خیال وکړئ دلته وګورئ x² نو ډیګري تاسو سره سیکنډ ده ایکویشن ما دلته یو ټیبل تاسو بار راکړی چې تاسو په دې کې زده کړو وکړئ ٹھیک شو اول ما ایکویشن لیکلې بیا مې کوادریټک 2 مې وصل لیکلې مین پاور به دی 2 ډیګري به دی 2 بیا لینیر مین دا چې دغه ایکویشن پاور چې هغه تاسو سره ونی بیا ما کیوبیک لیکلې کیوبیک مین چې پاور به 3 راشي دا ایکویشن تاسو درکړي وای 3x² + 2x + 2 = 0 کوم دی پاور ولا چې کړي ټول نغټ پاور سره 2 دی this is a quadratic equation yes no linear نه لري په پاور خو نه ده دلته ګور نو مطلب دا تاسو سره cubic equation نه ده دی بل طرف 2x + 3 = 0 د دې د variable power چې دی هغه 1 دی نو چې 1 دی انده نه quadratic دی خو د سټیپ linear دی او cubic هم نه دی بل ته خیال وکړئ په دې د ټول نه غټ پاور چې دی ګورئ په دې تاسو 3 دی په دې 1 دی او دې سره خو هیڅ پاور هم نشته ٹھیک شو نو دې تاسو وګورئ د variable power 3 دی د تاسو سره کم یو دی د صرف او صرف quadratic دی نه linear دی نه دا سره کیوبیک دی سوري نه لینیر دی او نه سره کوادریټک دی ٹھیک شو
داسې که تاسو دا بل اگزامپل وګورئ 2 پاور دی دا ستاسو سره کوادریټیک دی په دې ګوره 2 پاور دی دا ستاسو سره کوادریټیک دی او دا بل ستاسو 3 پاور دی نو دا ستاسو سره کیوبیک ایکویشن بیا زم سره کوادریټیک ایکویشن دی هغه ستاسو سره په 100 په دریو طریقو باندې زم سره سال کی اولنې بای فیکټایزیشن بای کمپلیټ او بل زم سره بای کوادریټیک فارمولا ان شاء الله دا به زموږ سره په نیکسټ لیکچر کې بده باندې موږ کوېسچنز هم کوو ټیک شو خو تاسو منن مهرباني وکړئ ځان به داسې چارټس راخکئ ټیک شو هغه به مطلب دی چې په خپل کور کې سال کې نوټ بک کې ټیک شو او بیا د هغې نه بعد چې دا موږ ته سټیل کوي راسینډ کوي